چې کوم په 9 مئی باندې کوم حالات تیر شوي دي نو د هغې حوالې سره د راشده یاسمین یوه ډېره اهم ویډیو مخې ته راغلې ده چې د دې نه معلومیږي چې کوم د کور کمانډر باندې کومه حمله شوې ده په کور باندې نو هغه کې کوم د عوامو دپاره یوه ډېره زیاته غټه خوشخبري عمران خان باندې یو اف آی آر درج شوی دی ملګرو دغه اف آی آر چې تاسو وګورئ نو تاسو به حیران شئ چیرې دا اف آی آر اخر چا درج کړی دی بل طرف ته ملګرو د جهانګیر ترین چې کومه نوې پارټي ده د هغې رجسټریشن خلا شوی نه دی خو یو کس تی لاړو راځو ملګرو د نن ورځې چې کوم اهم ترین اپډیټ تی نن ډېر اهم اپډیټ تی ستاسو سره شریک کومه خو ویډیو به کم از کم د ملګرو سره شیر کوئ او کمنټ کې به موږ سره خپله رایې لازمي شریک کوئ اول خو راځو ملګرو شهباز شریف صاحب هم د دې خبرې اعتراف وکړو چیرې په ملک کې کومه مهنګایي ده نو په 50,000 روپۍ باندې هم د یو غریب کور نه چلیږي د افسوس مقام خدا دی دوی ته پته هم لګي چیرې د غریب عوام ډیر زیات تنګ ژوند دی په پاکستان کې خو افسوس مقام دا دی چې دوی کم از کم د خپلو خرچونه خرچې لږې کمې کړی وې او دغه ریلیف یې عوامو له ورکړی وې څومره د افسوس مقام دی ملګرو په پاکستان کې مختلف قسم چې کوم عذابونه دي نو هغه راځي شکلونه اختیاري که تاسو اوس وګورئ نو په دې وخت کې په کراچۍ کې سمندري توپان را روان دی د 619 کیلومتر یادیږي چیرې په دومره فاصله کې دی که تاسو وګورئ د باران په ذریعه باندې څومره کورونه راولوېدل ولې ملګرو پاکستان کې دغه عذابونه راځي ولې دا پاکستان مخ په ښکته باندې روان دی یو وړوکې غوندې مثال یې دلته در کوم چې کوم بجټ ووتو نو په هغې کې د آی ایم ایف چې کوم شرطونه وو نو هغه ومنلی شو سود له په هغې کې ډېره غټه ترجیح ورکړی شوله خو دلته د الله جل شانه چې کوم احکامات دي او د الله جل شانه چې کوم حکم دی د سود له طرفه نو د آی ایم ایف شرط خو ومنلی شو خو د الله جل شانه د دغه فرمان چې سود لینے والا اور دینے والا دونوں جہنم کی آگ میں ہے د دغه خبرو به کې اړو څه خیال ونه ساتلی شو چیرې د آی ایم ایف چې کوم شرطونه دي یا د آی ایم ایف چې کومه غوښتنه ده هغه به مونږ یو طرف ته کړو د الله جل شانه نه به د رحم اپیل وکړو او دغه سود چې کوم نظام دی نو په دې باندې به لږ خیال وساتلی شي خو الله پاک دې په دې ملک پاکستان باندې خپلو قدرتونو باندې خپل رحم او فضل وکړي ځکه چې حالات په پاکستان کې ډېر زیات خراب طرف ته روان دي اوس راځو ملګرو هغې خبر ته چې د عوامو دپاره کومه خوشخبري ده د روس نه چې کوم جهاز راغلی ملګرو نو ویلې کېږي دا چې پرون دی که اوله ورځ هغه راورسېدو باقاعده کراچۍ ته اوس دا ویلې کېږي چېرې د 30 نه د 40 پورې چې کوم لیټر دی نو د هغې د کمی امکان دی لا اعلان شوی نه دی خو امکان یې ورکړی نو الله دې وکړي چې کم شي ځکه چې که دلته د پټرول حالات وګورئ ملګرو نو د هر یو کس ضرورت پټرول دی که دلته یو مزدور سهار مزدورۍ له وځي په موټرسایکل باندې نو هغه په 300 یا په 250 روپۍ باندې لیټر تیل واچوي نو سوچ کوئ ملګرو چې لیټر تیل هغه د ورځې مزدورۍ ځای ته ځي او هغه مزدوري هغه ته کټ شي هغه 300 روپۍ نو باقي به هغه ته څه پاتې کېږي دا تیر کال یادوي چې په دې کې په جرمونو کې ډېره غټه اضافه وشوه نواز شریف حوالې سره هم دغه خبرونه گردش کوي چیرې نواز شریف را روان دی شهباز شریف صاحب دا وایي چیرې د نواز شریف صاحب د راتلو سره به چې کوم سیاسي استحکام دی یا د دې ملک حالات دي نو هغې سره به ډېر زیات ښه شي پرون بل یو کس هم دا خبره کوله چیرې د نواز شریف راتله ډېر زیات ضروري دي نو دلته دوی باندې پابندي چا لګولې ده چې کوم د نواز شریف پاسپورټ ته هغه جاري شو نو آخر ولې نواز شریف ملک ته نه راځي چې دوی دغه بار بار غوښتنه کوي چې د نواز شریف د راتلو سره به د ملک حالات ټیک شي نواز شریف له راتله پکار دي نو اوس خو حکومت هم د دوی دی هر څه د دوی دي پاور د دوی سره دی خپل چې کوم کیسونه دي هغه یې ټول ختم کړه نو آخر ولې نواز شریف بیا ملک ته نه راځي بل ملګرو استحکام د جهانګیر ترین چې کومه پارټي ده نو د هغې حوالې سره دې سیټ کې تاسو ته ښکاري لالا طاهر رندوا کا استحکام پارٹی سے لا تعلقی کا اعلان دا غالباً چې د پی ټی آئی ایم پی اے هغه تللی و د جهانګیر ترین پارټۍ له ایم پی اے ده یا ایم این اے ده چې هر څوک دی نو هغه د دې نه د لا تعلقۍ اعلان وکړو چېرې زه د استحکام چې کومه پارټي ده د جهانګیر ترین نو د هغې سره شمولیت نشم کولی د ده حوالې سره دا خبره هم راځي چې یاره د ده د فواد چودري سره ډېر غټ اختلافات دي د دې وجې دغه پارټي پاو ده خو زه هم دغه خبره به یو طرف ته ځکه که دلته کې تاسو د فواد چودري او دا نور چې کوم کسان دي د هغوی حالات هم وګورئ نو هغوی هم مخ پټوي او چاته د مخامخ کېدو نه دي بل طرف د ملګرو جهانګیر ترین صاحب چې کوم دی نو هغه ویلې کېږي دا چې یاره د 14 ورځو دورې باندې لندن ته لاړی صحت یې څه ټیک غونتې نه دی نو هلته نواز شریف صاحب چې کوم ډاکټر دی ایم بی بی ایس دی نو ویلې کېږي دا چې یاره د هغه سره به هم پیریډ اخلي ویلې کېږي دا چې یاره نواز شریف سره به کینی او خپل چې کمپلیننګ دی د نوې پارټۍ
نو هغې خو تاسو کتلی شئ ملګرو چې د جهانګیر ترین چې کومه پارټي ده نو د هغې اوله نه پته لګي چېرې دا پارټي چلېدو واله نه ده خو اوس لاړی لندن ته ځکه چې د پاکستان چې کومې فیصلې دي نو هغه خو د لندن نه کېږي نواز شریف صاحب دلته پاکستان ته نه راځي نو خلک د دې ځای نه ځي او هلته د لندن کې د نواز شریف صاحب سره چې کوم کانفرنس دي یا کوم میټینګونه دي هغه کوي چېرې د پاکستان به په کومه طریقه باندې چلیږي نو هغه له خو پکار دی چې راشي پاکستان کې دا فیصلې کوي نو زه دومره چې د عوامو به یو امید هم وي چې زه نواز شریف صاحب په پاکستان کې دی او دغه فیصلې کوي خو که دلته هغه په لندن کې دی او فیصلې د پاکستان کې نو دا ډېره زیاته د افسوس مقام دی چې کوم په 9 مئی باندې کوم حالات تیر شوي دي نو د هغې حوالې سره د راشده یاسمین یوه ډېره اهم ویډیو مخې ته راغلې ده چې د دې نه معلومیږي چې کوم د کور کمانډر باندې کومه حمله شوې ده په کور باندې نو هغه کې راشده یاسمین هېڅ مداخلت نه هغه ویډیو لږ وګورئ ځکه چې دا ویډیو ډېره اهم ده او دا به چې کوم د کیس دی په 9 مئی باندې کوم حالات تیر شوي دي پی ټي آی باندې کوم الزامات لګي نو دا چې کومه ویډیو ده نو دا ډېر اهم ترین کردار ادا کوي वापस आइए जाओ जाके रोको चले चले वापस चले चले चलिए वापस आइए वापस आओ जिस मकसद के लिए आए उसके लिए आइए आप मेहरबानी करके वापस आइए चले वापस आओ गलत काम मत करो ये तुम दोनों शरारती जो है मैं तुम दोनों को देख रही हूँ अब मैं तुम दोनों को देखा नहीं मैंने गाड़ी में बंद कर देना चलो आगे सवाई शरारत करने का कोई और काम ध्यान रखिए यार लोग बीच में शरारत भी कर रहे हैं ध्यान रखिए लोग यहाँ शर्त ویډیو تاسو وکړه ملګرو تاسو باقاعده د راشده یاسمین چې کوم اواز دی هغه اورېدی شي ویډیو تاسو سره موږ نشو شو کولی ځکه چې د فیسبوک اکثر خلاف ورزي وي نو پیج له پې وارننګ ورکوي خو د دې باقاعده تاسو اواز اورېدی شي چې کسانو ته وایي ښه په سختۍ سره چې تاسو را واپس شي بیا په دې اواز کې دغه یو خبره مخې ته راغله چې دوه کم کسان دي نو هغوی ته باقاعده په سختۍ باندې وایي چې تاسو ما وپېژندئ او تاسو چې کوم حالات جوړوئ نو دا زما حکم نه دی دغه دوه چې کوم کسان دي نو دوی ته په سختۍ سره ووایي چې یاره تاسو را واپس شئ نو دا چې کومه ویډیو مخې ته راغله نو دې یو نوی سوال را اوچت کو او د پی ټي آی پارټۍ ته یو ډېر اهم پوینټ مخې ته کېښودو چېرې د کور کمانډر کور باندې کومه حمله شوې وه نو په هغې کې زموږ هېڅ تعلق نشته دی بل طرف ته ملګرو نن عمران خان آفیشل چې کوم خپل پیج دی نو د هغې نه سهار یوه ویډیو جاري کړه د سفر په دعا سره چې د اسلام آباد په لور باندې روان شوم که تاسو وګورئ په دې تصویر کې نو تاسو ته به پته لګي د دغې لیټونو نه چېرې سهار ډېر د وخته د دغه خپله ویډیو جاري کړې وه چېرې زه اسلام آباد په لور باندې روان شوم زه یو عاجزانه غوندې ریکویسټ د پی ډي ایم چې کوم کسان دي یا څومره چې هم زما آواز رسي نو هغوی ته زه وایم چېرې دا کیسونه چې کوم دي نو دا خو په د ټولو پارټیانو والا په دغه ایم پی ای منې یا چې د ملک کوم سیاستدان تیر شوي دي نو په هغوی باندې دغه اف آی آر یا د عدالت د سیړه چې کوم پیشیانې وي نو دا موجود وي آیا دومره سحر وختي یو بل پی ډي ایم یا کس یا بل کس هغه د ما ته څوک لږ په سکرین شاټ کې وښیي چېرې دومره سحر وختي هغه اسلام آباد عدالت طرف ته روان شوی دی اوس والله علم چې عمران خان د څه دپاره دومره سهار وختي اسلام آباد ته روان شو ځکه چې نیوز هم دا خبره نه ده راغستې چې یاره نن د عمران خان یا څه پیشي ده یا عدالت ته ځي خو عمران خان د خپل پیج نه دغه یوه ویډیو جاري کړې ده چې زه روان شوم د اسلام آباد په لور باندې نو دومره وختي هغه کوشش وکړو چېرې زه اسلام آباد ته په ټایم باندې ورسمه د آئین او د قانون دومره هغه خیال ساتي چې سهار وختي په تیاره کې هغه روان شو د اسلام آباد په لور باندې او هغه دا خبره کوم چې د آئین او د قانون زه ډېر زیات خیال کوم زه ډېر زیات احترام کوم بیا خپم شوم چېرې نیوز والا ولې دا خبر نه دی راغستی چېرې عمران خان اسلام آباد ته د څه دپاره لاړی بل ملګرو اوس راځو تاسو ته چې کومه د اف آی آر خبره ما وکړه نو دا اف آی آر په عمران خان باندې درج شوی دی دا اف آی آر څه د ځمکې څه کیس دی یو 2-3 ورځې غالبا چې کېږي چې دا اف آی آر په عمران خان باندې د ځمکې یو کیس دی هغې دپاره درج شوی دی خو که دلته تاسو وګورئ ملګرو د اف آی آر کې زه تاسو ته د سیټ کې ښیم تاریخ اور وقت 30/2/2022 نو پته نشته چې دا چې کوم اف آی آر دی دا اخر لیکلی چا دی ځکه ملګرو که تاسو وګورئ په کلینډر کې چې کوم د میاشتو تاریخونه دي نو که په هغې کې وګورئ ملګرو نو دویمه چې کومه میاشت ده نو هغه د 28 ورځې وي
نو دلته کې پکې دوی 30 تاریخ لیکلی دی څه عجیبه غوندې اف آی آر دی نو د دې نه تاسو ته واضحېږي چې کوم کیسونه په عمران خان باندې درج کیږي یا کومې اف آی آر په عمران خان باندې درج کیږي نو دا مکمل دروغ دي ځکه که تاسو په دې اف آی آر کې وګورئ دا به یو تعلیم یافته کس لیکلی هغه تعلیم یافته کس ته دومره پته نشته دومره مته علم نشته چې د کال کومه د فروری میاشت وي نو هغه د 28 تاریخ وي هغه د 30 تاریخ نه وي آیا دغه تاریخ چې کوم موږ لیکو نو دا ټیک دی او کنه دغه ملګرو د نن ورځې چې کوم اپډیټ دی هغه مې ستاسو سره شریک نن ډېر اهم ترین اپډیټ وو خو تاسو باندې دغه اپډیټ څنګه ولګېدل ما ته به د ویډیو نه پته لګي چې تاسو ویډیو څومره شیر کړې ده چېرته مې علام خان آباد او خوشحاله ساته اخر کې یو واز پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دی وي آباد دی وي زموږ وطن پاکستان دی وي مسلمان دی دلوي الله پامان